د لغمان مهترلام بابا زیارت چې د دغه ولایت یو له مهمو میله ځایونو څخه دی، اوس یې د اهمیت د زیاتوالي په موخه 360 تجربه ځمکه کې د 219 میلیون افغانیو په لګښت لوی تفریحي پارک جوړیږي. د مهترلام ښاروال نظیف الله الکوزی وایي دغه پارک د سلامزی په نوم د 3 کلونو په موده کې جوړیږي. په دغه پارک باندې به مجموعي لګښت 219 میلیون افغانۍ راځي، چې په دې 219 میلیون افغانیو کې به یو 319 میلیون افغانۍ د ښاروالۍ او د همکارو مؤسساتو لګښتي چې جذبو به موږ، همدارنګه به 100 میلیون په شاوخوا کې لګښت د خصوصي سکتور لخوا نه کیږي چې تجار بدل ته پانګونه کوي. د الکوزی په وینا دغه پارک پر غېدو سره به دغه ولایت کې د بیکاری کچه هم راښکته شي. په ورته مهال د لغمان والی محمد آصف ننګ مهترلام کې دغه ستر پارک د چارو پیل یو اساسي هڅه وبلله او دغه پارک د چارو په کیفیت یې ټینګار وکړ. دغه د 900 کاله تاریخچه چې دلته پراته ده، دې ته موږ غنامندي بخښو. یعنې دا په حقیقت کې د دې سیمې لوی عمده ملي هدف دا ده چې مهترلام بابا چې د افغانستان میراث ده، بلکې د بشریت میراث ده، د دې د غنامندۍ لپاره دا پارک او دلته د دې سیمې د ښه ژوند لپاره د خلکو د تفریح لپاره باید موږ یو زمینی ولرو. د یادونې وړ ده چې لغمان کې د مهترلام بابا زیارت یو له هغو سیمو دی چې د ننګرهار په ګډون له نورو ولایتونو هم ورته خلک د میلو او تفریح لپاره ورځي، چې د دغه پارک په جوړیدو سره به د دغې سیمې اهمیت نور هم زیات او خلک به ورته رامات شي.